علیکم پروگرام درون قربا سره صوفی سازی یو زلی بیا دستا سو په خدمت کې حاضر ده پروگرام درون قربا یو داسې پروگرام ده چې په دې کې پاکستان په شمول او خاص توګه په خیبر پختونخوا سره تعلق لرونکي هغه نامتو شخصیت چا چې په خپل ژوند کې کامیاب ترلاسه کړی دستا سو خدمت کې مونږ وړاندې کوو نننه د مونږ درون قربا گلزار عالم ده راځي هغه سره خبر اترو خپل مرکه شروع کو د پښتو ژبې ترقۍ کې پښتون شاعر او ادیب سره سره د پښتون سندرغاړي یو مهم کردار دی د پښتو ژبې خوشکسمتی ده چې په هر دور کې ورته د ځینی خوخو سندرغاړو خدمات ترلاسه شوی دي که موږ د شلمې صدۍ اخیری اشرو باندې نظر واچوو نو گلزار عالم یو داسې سندرغاړی دی چې د خپل خوږ آواز په ذریعه د پښتو ژبې ډېر خدمت کړی دی او کوي د پښتو ژبې ناویاته او نومیاله سندرغاړی گلزار عالم په ایرفورس کې سرکاري ملازم و خو خپل فن سره د بیکچ مینې او آزاد طبیعت له کبله دغه نوکری پریښوده گلزار عالم ابتدایي فنی زده کړې د استاز عنایت علي سلطاني او استاز عبدالحق نه وکړې او بیا یې دومره محنت او ریاض وکړو چې په لږ وخت کې یې د خپل خوږ آواز په برکت د فن معراج ته ورسېده ښاغلي ډېر شهرت د انقلابي نظمونو او ترانو په ویلو وموندو دې نامتو سندرغاړي د معیاري کلامونو انتخاب وکړو او دا شان د سپېڅلو شاعرانو پیغام یې د نړۍ ګوټ ګوټ ته ورسوه گلزار عالم د انقلابی کلامونو ویلو په سزا کې د جیل تر تورو تمبو هم ورغلې دي خو د مورنۍ ژبې د خدمت نه توبګار شوی نه دی نومیاله سندرغاړي د پښتو نظمونه غزلې او سندرې په یو منفرد انداز کې ویلې دي گلزار عالم پښتو نه علاوه اردو کیسے گزر گئی ہے جوانی دل رو رہا ہے کیوں یہ کہانی نہ پوچھیے او پنجابی کی ہم سندری ویلی دی بازار وکان دیا چھڑیاں عشق دیا چھوٹا بری انیک پھل موتی دامار کے جگہ سونیے ویلکم بیک تاسو گلزار عالم صاحب د جون پاڑا رپورٹ او کتو مونگ سرنن د سندرو د دنیا یو نام تو سندر غاڑے گلزار عالم صاحب ناستے دوی سرا خبر اترو مراکا شروع کو سے سنگ ہے تاسو طبیعت دست تاسو سنگ دیرا مننا خوشحال اسی عباد اسی اول خو تاسو تا مونگا شکریہ دا کو تاسو مونگ لا دوم را بیزی ٹائم دے دست تاسو دوم را ٹف ٹائم کی تاسو مونگ لا وقت را کو آئے دا پارا مشرق او دا مشرق ون ٹیم تاسو تا خبر خبر گلزار عالم صاحب تاسو پیدائش سن او علاقہ کمایا ودا زما پیدائش علاقہ چکم محلہ سربانان دا رامداز بازار او نے چکم نیٹا چکم دا اگر پنزلسم دا اکتوبر نل سوا نہ پنزلسم او تاسو خپل ابتدائی تعلیم د کم ځای نه حاصل کړو جوخت کوم اسکول او کورس را ظاهر خبره ده چې کوم اسکولونه سرکاري یا وخت اسکولونه وو هغه کې ما وړه سی داخل کړم ال تن ما چې کوم د نو پنځم پوری سبق ویل بیا گورنمنت های اسکول نمبر 4 نه ما میټرک وکړو داغه نه پس بیا گورنمنت کالج نه ما بي وکړو صحیح بیا می فائن آرٹس کی داخلہ واغستا یونیورسٹی کی دو کالے میں بھی خوب مکمل میں نہ پڑھوں سندر پر دنیا کے تاسو کلا او پر کم عمر کے قدم کے خود دو شوق زما دریر وقت نہ ہو زما دغه چې کومه د کورنۍ هغه ټوله مذهبي کورنۍ اوس هم دغه مخ کې و نو شوق مې ډېر زیات و خو چې کله زه کالج ته راغلم نو هغې نه ملګرو سره به کېناستم چا یو ملګري به لطفي کولي چا به نو اوس نو ما به ور سره هغوی ته سندرې ویلې نو هغه شوق چې کوم زما وو په مزه مزه بیا یونیورسٹی ته چې راغلم نو بیا نور هم زیات شو تاسو چې څنګه وایئ د تاسو مذهبي کورنۍ وه نو هغوی تاسو له اجازت څنګه درکو نه نه اجازت چېرته اجازت نو
ډېر مشکلات کې ما دا هنر چې کوم دینو دا مې مخې ته بوتله دي اجازه به بیخینو خدا دې چې زما شوق دم رضایت او چې ریسه امتحان هوا نو ډېر په مشکل باندې دا او رومبه خو خبره پټه وا کنه پټه پټه باندې شوق دا بیا چې ښکارم شو نو ډېر مسلې مسائل کور نه بیا مور پلار کړو ما کړو ما خو بهر حال هغه شوق څه قیمت نشته هغه اختلافات تاسو څنګه ختم کړل د یو زوی او یو مور پلار ترمنځ میره که زه اوس رښتیا خبره وکړم نو اختلافات چې کوم دي نو هغه اوسه پورې لا ختم نه دي اوس هم شته دی لکه هغه سې اختلافات نشته خو چې کله زما یو سندره وه چې هغه راغله مارکیټ ته او البم ریلیز شو نو هغې نه پس زما پروګرامونه او څه اوسه ټي وي ریډیو دا هر څه شروع شو هغوی بیا ومنله چې دا شو کې دی اوس نه منې کېږي که نه نو بیا خو څه ویل نه خو اوس هم چې کوم دی نو هغوی دغه دي چې دا ولې دی دې فیټ کې دی یا پیدا کې دی څه څنګه چې تاسو خبره وکړه چې د کالج د ټایم نه تاسو دا شوق لرئ نو آیا هغه کې تاسو دا وایئ چې څه استاد هم او د سندرو په اړه باندې څه ولنې د تاسو استاد یا دا شانتې تاسو راخلی دی فیټ نه ړومبی خو داسې ده چې زما شوق و که نه هغه دغه شوقي غونده کې ما سندرې ویلې ملګرو دغه کې ناستې ولاړې کې ناسته کې نو خروستو بیا 1980 کې سلطانی استاد ریډیو پاکستان کې ملازمت هم دلته کولو پېښور کې هغه سره زه شاګرد شوم هغه نه ما هارمونیم او سنګینګ یوزده کول شروع کړل نو دوه کاله تقریبا هغوی سره ما تېر کړل بیا اوسه پورې زه شاګردي کومه لګیا ما نواب استاد الهلال خان استاد دا ټول استادانو سره ما شاګردي مې کړې ده پراپر مې دا هنر زده کړی دی استاد په اړه ما تاسو ته ویلي چې تاسو دومره استادان دي نامتو او غټ غټ استادان دي هغوی منځ کې تاسو کې نه زده کړه کوئ دا هغوی نه اوسه پورې تر دې دمه پورې او بهر وځئ نو د که تاسو وګورئ د ستاسو یو دومره نوم دی او خلک تاسو پېژني نو څنګه لګي تاسو ته نو داسې ده چې استادان وي که نه هغوی سره خو سړی کښېني په ادب کې کښېني زده کړې د پاره کښېني سړی ورسره کښېني زده کېږه او هغه زه زده کوم اوسه پورې لګیا یم زده کوم د زده کېدو د عمل چې کوم دی دا تر عمره پورې نه ختمېږي اخره وخته پورې انسان وي خو چې کله زما 15 کاله وشو په دې هنر کې او بلا ملکونو ته هم لاړم او بلا خلکو ته چې کوم دی نو هغه پروګرامونه ما وکړل ښه محسوس کېږي دومره ده چې سړی په خپل هنر باندې په خپل ځان باندې کانفیډنس وي نو هر یو انسان کې الله تعالی یو نه یو ټیلنټ اچولی وي خو صرف د هغې د پېژندلو خبرې چې هغه انسان ته پت معلومات وشي چې یاره ما کې دا ټیلنټ شته که نه نن سبا په دې کار روان دی بر ملکونو کې ماشومان ورکوټوالي نه هغوی ګوري چې د هغه روجان کوم طرف ته دی د ماشوم نو هغسې ورته تربیت او ټریننګ هغسې ورته ورکوي هغسې تعلیم هغسې ایجوکیشن نو دا ښه دغه دی 15 کاله کې ډېر پروګرامونه مې وکړل ګلزار علم صاحب تاسو بهر تلیې د ملک کې دننه پرفارم کړی دی دغه رنګه تاسو بهر ملکونو ته مختلف ملکونو ته تلیې نو پوښتنه به دا کوم چې څنګه تاسو ته فیل کیږي آیا تاسو هغه ځای هغه خلک چې دي کوم تاسو له عزت ریسپیکټ درکوي هغه له زیات درکوي بهر ملکونو یا د خپل ملک کې دننه تاسو ته ریسپیکټ زیات نه داسې ده چې پښتانه د خدای ودان لري یا باد لري مینهوال چې څومره دي هغوی چې هر ځای کې وي د وطن کې وي که وطن نه بهر وي نو هغه مینه محبت خلوص د هغوی چې د هغوی په زړه کې دی ما دپاره هغه خو هماغه یو دغه کې وي مسله دا ده چې داسې ده چې لکه کوم خلک بهر تللي دي که نه وطن نه بهر دي مسافرۍ کې دي نو ظاهره خبره ده چې موږ ورشو یا یو بل آرټسټ ورشي هنرمند ورشي نو هغوی خوشحالېږي هغې ته بیا د موسیقۍ پروګرامونو ته خوشحالېږي نو هغه ظاهره خبره ده یو خو موږ هلته مېلمانه یو که نه لاړ شو هغوی مېلمانه یو خو هغوی ډېر وخت لپاره تللي وي موږ میاشتو درېو لپاره لاړ شو نو هغه د میلمستیا هم یو دغه وي یو بل خوشحالېږي هلته خپل میوزیک ته خپل کلچر د دغه د اورېدو دپاره د میوزیک هغې دپاره خوشحالېږي نو ظاهره خبره ده چې
مینوال هر ځکی چې کوم دی هغه ټول مینا کی نو آیا بهر ملکونو کې چې کوم د مونږ رونا خويندې اوسېږي او وی هغه رنګ د خپل کلچر سره یا خپل د سندرو سره هغه هم را مینا لري ډیر زیاته دلته چې کوم خلک دی هغه خو ورسره دغه دی کنه یوز ټو دی زبردست خبرو کوم او هغه خلک چې کوم دی هغه سې دي چې بعضي خلک دلته چې کوم سره کان یا جنہ کې چې مرا لویږي هغه ته پیدا شوی دی او ډیره زیاته مینه لري دغه کې خپل کلچر معلومات هم کوي پښتون هم کوي مینه ډیره زیاته لري موسیقي هم اوري شاعري هم خوښي دا هر څه چې کومه خوخي مینه ورسره ډیره زیاته لري تاسو ایئر فورس لپاره هم لږه موده کار کړو نو بیا د ای پرې خو دوه وجه سوا دغې پرې خو دوه وجه زما یو سندره وا چې هغه ما داسې زما ملګری او ډاکټر کمال دغه وا دو چې دوه بخیوس هغې ته زه تللو ما هلته ریکارډنګ چا کړو هغه البم مارکیټ ته راغلو هغې کې یو سندره وا راواخلې بیا د انقلاب سره نشانونه او هغه وخت کې ضیا الحق مارشلا وه ډېره سخته مارشلا وه او دا خبره ده 1908 خبره ده هغه چې کله سندره مارکیټ ته راغله هغه ډېره زیاته مشهوره شوه بیا ایئر فورس کې خپل یو ډپارټمنټ انټلیجنس ډپارټمنټ جوړ دوی هغوی ته دا خبره ورسېده هغوی تنګول شروع کړل او هغې په وجه باندې ما ایئر فورس پرېښو نو دغه رنګه د ستاسو انقلابي سندرو ته که موږ وګورو یو څو نورې هم دي یوه چې څنګه تاسو خپله خبره وکړه دغه رنګه یو بله د ستاسو سندره ده انقلاب انقلاب نه منم نه منم دا قانون دا نظام ما خو څه بلا سوزونه ویلي دي د پښتون کام د ورځ لپاره غزلې دي که نظمونه دي ما ډېرې زیاتې ویلې آیا د انقلابي سندرو د لاسه چرې جیل ته تاسو ورغلې هلته چرته ته بندي ساتلی شوي یې حوالاتو ته تللی یم او نوکري مې پکې تللې ده نورې سختې مې پکې لیدلې دي زما ما خپل زما بچو پکې لیدلې دي سختې او خاص کر چې کوم دی نو 2002 نه چې کوم کې پی کې کوم حکومت راغلی و هغې سره ډیره سختې مې کتلې صحیح دغه رنګه یو پولیس یو څو کسان چې یو وینګ د ستاسو کور ته راغلی او راغوی وی چې موږ لپاره پرفارم کوي په هغه کې د ستاسو رور بچی هغه هم په حوالات کې وخت تیر کړي نو هغه وخت څنګه تاسو د تکلیف نه تیر شوه دا خو خبر د سینو وا خبره بل شانتی وا هغه د حکومت سره لودوی پابندی و لګول په میوزیک باندې ایس سچ ته څنګه چې لکه په ټول اورال میوزیک باندې خو پبلک ترانسپورت کې کنه بیا هغه نه پس زما ګرین شادي حال کې پروګرام او هغه کې زه بہت لم حواله تا هغه نه پس ډېر نور مسلې را لې بیا دا څه بغیر سرچ وانړ نه بغیر د لیډی پولیس کانسټیبل یا پولیس نه د شپې دولس بجې دوه بجې راغلی وو او زما ماشومان بوتلي وو زه په هغه کراچۍ کې وم بیا ما پریس کانفرنس چې دلته کور غوښتل هغې کې هم ډېر راته هغوی دغه خنډان جوړ کړل چې ته به د پریس کانفرنس نه کې ما هغه پریس کانفرنس وکړو بهرحال او واقعیت لږ نه دي ډېر زیات دي نو آیا هغه وخت تاسو د آیا حالاتو نه څنګه راووتلی بهر مونږ اورېدل غواړو خپل کتونکو ته هم د ستاسو هغه تکلیفات چې دي هغه ښودل غواړو چې تاسو د خپلې ژبه باندې ووایه نو داسې داسې نشتر حال چې زمونږ د کې پی کې واحد حال وو کنه هلته به مونږ پروګرامونه کول ډرامې به کېدې سټیج شو ګانې به کېدې هغه نشتر حال بند شو هغه بند کړو بیا ډبګرۍ بازار چې هغه د یو دو کالو درو کالو بازار نه زما په خیال چې هغه د یو نیم سل کالو زوړ بازار دی او داسې ځایونه په بار ملکونو کې خلک محفوظ کوي ورثه ده زمونږ که نه ده هلته غټو غټو استادانو ناسته کړې د هغوی دفترونو پکې زما پکې دفتر وو هغه بازار یې بند کړو بیا هغې نه علاوه چې کوم دی نو هلته دوکان وو چې هغې کې به رباپونه هارمونیم تبلیغ ده هغوی خرسول به هغوی هغې ته اور ورته کړو دا مشکلات بیا چې کوم دی نو زه اخیره کې خو حالات نور هم چې خراب شو نو بیا زه کوټې ته لاړم دا د کوټې واقعه هم ډېره عجیبه او دغه ده جالبه ده چې زما بچي چې کوم دی نو دغه نه راکوس کړل د بس نه او دغې تلاشي دوی سره بمونه دي بهرحال هغه هم تېره شو خو بیا زه کوټې ته لاړم کوټه کې ما تقریبا دوه دن کار تیر کړل په دې ژوند کې تاسو په دې فیلډ کې څه حاصل کړ او څه د لاسونو نه د تاسو لاړل مینا
the اوریدونکو د مینوال مینا نن به عزت احترام تری سم ندی راکړی دې سړي خو پدې کې دا هم خو تاسو ویل چې څنګه ک د تاسو لاس نه ستلی نه دی خو یو فیملی هغه خپل خپلوان هغه هم د تاسو د نا لری شول ژوند دې صدا بالکل ظاهر خبره ده کې شک نشته خو دا سیده چې شوق هیڅ قیمت نه کنه او زه غنم چې څنګه یو ډاکټر د خپل ولس لپاره د خپل ټولنې لپاره د خپل معاشره لپاره خدمت کوي کار کوي څنګه انجینر کوي څنګه وکیل کوي څنګه نور خلک د ټولنې خدمت کوي دغه سي د تاریخ په داسې وخت کې زه الله تعالی پیدا کړم چې ما به دا کار خامخا خپل ولس لپاره کولو نو دې کې سلیک ډیر تاوان سړی تور سي نو زما په خیال دا سبا دا خبره نه ده یو وخت داسې هم راغلو چې کله تاسو دا سنګینګ پریښو دی خلکو دا ګڼل چې ګلزار علم صاحب دا فیلډ پریښو د دینه لري شول نو هغه سو هغه ما پریښې نو هغه تاسو ته مو زه کوټه ته تلو ما او پیښور د هنر د زموږ د کلچر ډیر غټ یو غټ ځای دی چې د پیښور نه څوک کامیاب شو او هغوی نامه پیدا کړه هغه په ټول پښتنو کې هغه لر دي کبر دي کبل نور ځینو کې دي هغې کې هغه نامه پیدا کوي خو زه د دې چې کوم پیښور ده زما استوګنې ځای و دا پاتې شو زه کوټې ته لاړم نو دوه کاله درې کاله زه زه هلته راغوم نو دې د وجې نه خلکو دا خیال و چې کېدای شي ما هنر پریښې وي خو دغه مشکلات و چې کوم تاسو ته ما وویل هغې نه وړاندې نو زه کوټه کې ما پروګرامونه هم کول او بیا چې کړه ان پی وخت رالو نو بیا زه واپس دلته ګلزار عالم صاحب دې ځای کې مونږ یو وړون تکي د ماخلو وی وس دې ځای کې مونږ یو وړون تکي د ماخلو مونږ سره اوسه رازو ته مې نه پس خبر نشتر حال چې کله بند شو نو د ګلزار عالم گزارا څنګه وا څنګه به هغه گزارا نو د سیدا چې لکه سچې ما اردو کې ورته جمع پونځ وي کنه هغه خو ما وخړله او د ماشومانو تعلیم د کور ساتنه بیماری خو دې د پر د سیو چې زه لکه چې کوم حال دا چې کوم تسلسل دې د حالاتو دې کې ذکر راشه ته هم تلې ما او تمه ټکسي چلولې دا او ډیر دغه مې نور څه ماته څه چل راتلو نه نو نو روزګار نو څه بل څه خبره او نو دا ما کړی دي او ژوند تیر ورځ پر مخه مخه انسان سهل زری کوي لګیا به خو دا د چې لکه خبره دار چې خپل دغه من سړی قائم او پاتې شي کنه دا ډیره غټه خبره زما په خیال نو څنګه به تاسو ته محسوس کی دا آیا یو دور د ساسو داسې د اروجو او بیا په هغه کې تاسو ټیکسی هم او چلاوله او د حالاتو تراخله دا سیدا چې لکه د جون چې کوم دی دا یو سیدا سړک یې لار نه ده کنه د کې زیګ زیګ هم راځي د کې لوړې جوړې سختې نرمې ده هر سره راځي او په کار دا د انسان دی ته ذهني تور باندې تیار هم وي چې جون نوم د دې خبرو دی د سختیانو دی پاره کې راځي سختیانه او خلک تیری ثابت کړم سره تیری خلک مام دغه سخت تیری کړی او امید لرم چې ان شاء الله سخت په سره هته خامه خارځي نو امید هم چې راځي به خامه ګلزار عالم صاحب لکوټې په دستا سو پرسنل لایف غړ ته راشو پښتنه ودا کوم واده هم کلا او په کم سن کې کړو 1992 کې او د خپل خوخي واده مو یا د مور بلار د خپل خوخي واده مې ده خوخي واده زما د خوخي نه دوړ د خوخي نو په کالج یونیورسيټي کې دستا سو ملاقات او یا نه دا خو کالج یونیورسيټي کې نو زما کور ولا په کوټه کې پیدا شوې ده د دې سره زو دلته چې کوم دې کلی دی او پیدا شوې په کوټه کې ده او هلته یو بل سره لیدل کتل شو وغه نه پس بیا نو وادو شو ماشومان هم سم پردي دستاسو شپږ ماشومان مې دي دوه جنګې دي مشران دي او سلور رکان دي نو څنګه آیا خپل دی فیلډ ته خپل ماشومان را وستل غواړي یا نه
کم یو ماشوم کی ماو قتل چدا ٹیلنٹ پکشتا او خی کولی شی کنا لکا آواز خی سر کی وی تال کی وی لے کی وی نو کم سخت پما تیر شی وی دی یا کور طرف نہ کم پابندیاں کی مچ وی او اغه زما بکور کی نی کم اس کم زبا اغه زویتا خوب خلاص لمان دی خپل هنر ورته خیما او اس پابندی په پنی خدا د چې زما یو دغه د سوچ او کې دي شي چې اول خپل تعلیم وکي تعلیم دیو کی بیا هر څه آسان دی دمن مسیحات کړی دي چې هغه ته بیا زو خیم انشاء الله دستا سو سر کې نی سز دکړه ورته وس نه کوي یا نه اوس هغه سبق وي مشمن دی او چې زه وګورم چې دوی کیسه ټیلنټ شته आवाज چا خره پکې نو زه ورته انشاء الله بیا خیم ورته انشاء الله تاسو د کومې سندرې نه شهرت زیات موندلې ده راوخ ریبد انقلاب سره نشانونه پښتنو ظلمو د خور انقلاب وړي د آزاد انقلاب دغه یو سندره و چې ما په یو پرایویټ پروګرام کې دغه سي سپری دغه ریکارډینګ دغه نو او والته چې ریکارډ کړی و پورا پروگرام ریکارڈ کړو خدا سندره په کړي دا زیاته مشهور شو کله چې دا البم رالو مارکیټ ته نو دا یو سندره و چې ډیره زیاته مشهور شو او غینه ماتم شو ختم شو نو دا هی نه پس د تاسو نور استادو نو غینه پس بیا زما میډیسن سے تازه وغلو ما لاهور ته درې کله ما غوسر باغی پکور کې تیر کړی دی ګارډن ټاون کې هغه اوس دلغه وخت کې او ابو چې کله به امریکای تشریف شو امریکای ته لاړل نو هغه نه پس بیا غلام علي استاد سره ما شاګردي کړې ده او اوس راځه ماګه په پېښور ته راتل زب لاهور ته ورته موسم په بل سره زور ازو نو ستاسو د اردو غزل غزلونه یا سندرې هم ویلې دي اردو ما بلا غزلې ویلې دي خو د موسیقۍ په بنیادی تعلیم کې چې کوم نه نو فرق نشته هغه ای بی سی چې ورته وي کنه هغه هغه ټوله یو ده زموږ د بل صغیر چې کوم موسیقي ده داغه بنیاد یو دی داغه په راګونو دی په سرونو دی د بارونو با بل موسیقي چې د مغرب هغه په کارز باندې دا کنه او دا فرق په کېشته نور بنیاد یو دی څنګه چې تاسو وی مهدی حسن سره هم تاسو پاتې شوی نو آیا دا وی کم دا سه خاص غزل چې تاسو خوخ دی او تر دې دمه پورې اکثر تاسو وای ډیر شته زندگی میں تو سبھی پیار کیا کرتے ہیں تاسو خوشحال بابا حمزه بابا رحمان بابا غنی خان بابا اور دغه رنگا ساحل د دوی ټولو غزلونه یا شعرونه تاسو ویلې دي نو په کم یو داسې دی چې تاسو لا خوند در کوي ویلو کې د هر چا شاعری چې خوي کنه هغه کې زور وي رحمان بابا هم زموږ صوفي شاعر دی ډیر خوشحال بابا حمزه بابا دا سایل صاحب دی کنه لکه سایل صاحب خاطر اندیش ګران دا ټول زموږ خو شاعران دي کنه ټول کلامونه ما ویلي دي هغه کلام چې کی مقصدیت وي څه خبره وي پکې زموږ د ستونزو خبره وي څنګه پکې اجمل خټک صاحب خو نظمونه لیکلي فریاد پیغله ما ویلي دي ټول چې کوم هر چا شاعری کړی ده کدی زو الکانو گوزوانان او الکانو کوم چا خشایری کړی د ما ویلې دا او خشایره پس څه ګرځیدلې ما را پیدا کړې مې دا را غونډ کړې مې دا ترزونې مې جوړ کړې دي ورته ویلې مې دي او هغه د مینوالو په وړاندې دي او یو ردلې دي جس نوې کول سندر غاړي نن سبا چې کم دي هغه ته تاسو په کم نظر ګوره دا د څه د چلې کو وخت پروستو نه زی په مخ کې سی کنه هر یو شی تغیر کوي او غنی بابا دا خبره کوي چې دا بچي د تغیر دی یو حالت کې نه ټینګي انسان چینج غواړي او موسیقي هم غدا انداز کې لګ چینج راشي زمون مخې چې کوم خلکو هغه انداز بل او موږ چې راځو زمون انداز بل شو به چوز د کوم لکان راغلي دي دوی د سیکونس کې هغه کوي ریکارډینګ کوي او هغه کې چې کوم आवाजونه د سوي چې ریاض نه کړي محنت نه کړي خواري نه کړي نو هغه د پردیو دغه د کړي د بر ملکونو خو چار دی خي ټیونر ورته وي کنه چې هغه به سره आवाज په سور کې کیږي نه خو خبره دا ده چې سوق شوق لري هغه خواريو کې محنت کوي د دې مثال زدا سي ورکوم چې یو انسان سره ډیر خو قیمتي گاډي وي کنه او غل ډرایور نو ورځي نو چې روډ تر اوسه اکسیډنټ وکړي کنه او چې نارمل گاډي ورسره او ډرایوینګ دا غیز دی وي
نو هغه به خپل منزل پورې رسی نو چې دوی زده کړو کې خخ آوازونه پکې شته خو چې زده کړو کې او چا زده کې بیا محنت وکړي خواري وکړي هغه بیا زیر محنت خو ضایع کېږي نه زیر لري نوې موسیقي ته او زړې موسیقي ته په کم نظر ګوره او څه فرق پکې محسوس کوي په موسیقي هم هغه تاسو ته ما وویل اندازې لږ مختلف وي که نه هغه مخکې انداز بل و اوس انداز بل دی لږ شان خو صرف دومره یوه خبره ده چې دې کې ډېر څه کېدای شي تاسو ته ورته نوې موزیک وایو خو انداز زه ورته وایم چې موسیقي هم هغه د اندازې بدل دی په پای کې شاعري هم بس دغه یوه خبره ما تاسو ته کوله شاعري هم ډېر چې شاعري لومړی ده ورپسې طرز دی ورپسې اواز دی درې ونه چې ښه یو ځای شي نو یو ښه سندره یو ښه دغه ته نه روزي دا چې کوم نن سبا هلکان چې کوم راځي یا جینکۍ راځي ښه خبره ده خوشحالي وګو چې نوي خلک راشي په دې فیلډ کې خو شاعری د شاعرۍ دغه پکار دی لکه په هغې فکر سوچ په هغې پکار دی چې ښه شاعري وویلی شي او د هغې غټ دغه زه دا ګڼم چې انسان کې یو دننه یو خپل ضمیر وي که نه هر انسان سره ضمیر پکې وي که دی یو سندره ریکارډ کوي دا به سوچ وکړي چې دغه سندره زه په خپل کور کې خپل خویندو میندو سره خپلې ښځې سره اورېدی شم که نه شم اورېدی خپلې لوڼو سره اورېدی شم که نه که هغه نه شي اورېدی هغه دنې ریکارډ کوي او چې هغه وایي چې زه اورېدی شم هغه ضمیر ورته وایي نو بیا دې ریکارډ کړي لکه ښه شاعري دې ریکارډ کړي زما مطلب دا دی دا چې کوم نن سبا شاعري ده ښه پکې عجیبه عجیبه ټکي دي که نه جی بالکل هغه نه ده پکار چې هغه مونږ پښتو ریکارډ کړو گلزار علم صاحب دی ځای کې مونږ یو وړه تکې دم اخلو بی وس دی ځای کې مونږ یو وړه تکې دم اخلو راځو د مې نه پس ویلکم بیک هر کلی گلزار عالم صاحب نه به مونږ اوس سندرې هم اورو خو د هغې نه وړاندې د دوی سر د ماشومان ناسي د هغوی په اړه به د دوی نامو په اړه د دوی نه پوښتنې کوو سر ماشاءالله د ستاسو بچي تاسو سره ناست دي نو د دوی نامې راته وښایه لګې دا مشر دی خاجي اقرار عالم د نوم دی دا ورپسې اختیار عالم دی جی بل زوی مې نه دی راغلی بار دی هغه اظهار عالم او دا انتظار عالم انتظار تا ماشاءالله پښتنه به دا کوم چې سندرغاړو کې تاسو خپل بذات خود کم سندر تاسو داسې خاص خوښې دي او کم سندرغاړی د تاسو خوښ دی زه که ایمانن خبر وکم او رښتیا رښتیا خبر وکم نو زه زیاتر اورم کلاسیکل اورم بړې غلام علی خان امیر خان سلامت علی خان کلاسیکل کې دغه خلک اورم که نه او بیا هغې نه علاوه اردو غزل کې چې کوم دی نو مهدي حسن خان صاحب اورم غلام علی خان صاحب اورم ملکه ترنم نورجهان اورم فریده خان هم اقبال بانو دا ټول د اردو دغه دي زما اصل کې زه یو خبره تاسو ته دا وکړم چې زما شوق اردو سره ډېر زیات و د اردو سندرو سره ډېر زیات و کالج کې ما اردو شاعري ډېره زیاته لوستې وه کتابونه مې ډېر زیات ویل میر تکی میر داغ دلوی مرزا غریب دا ټول کتابونه ما ویلي دي سندرې به ما د اردو اورېدې او چې کله بیا زه شاګرد شوم نو ما به اردو مانی پریکټس زیات کولو خو زه یو ورځې ناست وم رسې هغه کې یو ګنټه ګر کې
الته استاد رالو نو ماته استا مورنه جبه کما نو ما زه پختو دا او تو جراش دلته اردو غزل وی ما زما سره شوق دی او کس نوم پیدا کول غواړي او دا کینو پختو اورا ته پختو یز دکه کنه لکه پختو سندری وای نو غینه پس ما پختو سندری کی اسی ټیم او اسی اوردل می شروع کړ نو مالا تعالی پر شو کار کول وغه ته پر لاره جوړول هغه پختو کله نمبر کړو خو زما زیات تر اور د اردو دغه چې سو دین غزه د کلاسیکل اورم چې زدن سره زده کړو کم کنه انسان زده کړی لپاره ډیر کار تاسو کړی په پښتو کې اردو کې صدا خاص داسې واقعا کما چې تاسو په دی فیل کې تاسو سره شوی یا تاسو کما کتلې په خپل سترګو واقعیت خو ډیر دی ډیر واقعیت دی لګن دی موږ راتلو دغه نه د جرمنی نه راتلو نو موږ سره هارمونیم او رباب او تبله او دا شی نه وو او سیکیورټي والا موږ سره ګورې دا داسې شی دی دا کیسه ده موږ ورته جرمني خو موږ نه راتلو خو انګلیش کې ورته وویل چې دا زه سنګر یم دا میوزیشنان دي دا هارمونیم دی دا رباب دی دا هغې هغوی سنګر ته زنګر وایي زنګر نو هغوی چې وکتل چې دا خو ډېر ریسپیکټ او ډېر دغه زموږ سامان دا ټول هر څه چې هغې واخیستل بورډنګ کارډ موږ ته روړو موږ ناستو په خپل دغه باندې کوک یا شربت یا هر څه چې وو هغه وخت کې هغه او چې جاز سیټه پورې موږ بوت ول دی کینولو هغې نه پس نقطه په معنی کنه لکه دمره احترام دمره دغه نو دا ډېرې دغه خبرې دي سړته یادې پاتې کېږي بعضې او که تاسو وګورئ په مونږ د مونږ په ملک کې یا د مونږ کې په کې هم ځنې داسې کسان شته چې کوم هغه سنگران هغه رنګه ریسپیکټ نه ورکوي نو هغوی ته به تاسو څه ویل غواړئ نو داسې دا دا خو تاسو ته ما مخکې ویلې چې غني خان دا ویلي دي چې خپل کتاب کې دی پټانس کې پښتون لو میوزک بټ هیټ د میوزیشنز پښتانه میوزک خوښي خو موسیقار نه خوښي دا زمونږ بدقسمتی به مونږ ورته وایو خو حالات اوس هغه صفاتې نه دي ښه ښه سندرغاړي رالل د ښه کورنونه رالل ښه ایجوکیټډ کسان رالل نو دا تاثر به په مزه مزه کوشش څومره چې پوهه راځي علم راځي څومره سړی زده کړه کوي نو دغه به انشاءالله ختم شي دا تاثر او پښتانه به بیا میوزیک سره هم همغسې مینه کوي او موسیقار سره هم کوي ګلزار عالم صاحب خبر وترې خو به مونږ نورې تاسو سره کوو خو مونږ مینه وال به اوس ستاسو نه څه نه څه اورېدل غواړي نو آیا څه غزل یا څه داسې سندره تاسو مونږ ته ووایئ وړاندې غرونه مری ساتو مونږ ورته
صدا غرون میرے ساتو ساد یادنو ادیرے ساتو ساد یادنو ادیرے ساتو سپرلے کو پدی بہم راشی سپرلے کو پدی بہم راشی منگور تدا غرون میرے ساتو منگور تدا غرون میرے ساتو ساد یادنو ادیرے ساتو ساد یادنو ادیرے ساتو ډیر آلا ډیر خوندور وا ډیر مزه را کړه د دې سندرو د برکت تاسو کم کم ځای داسې یا کم داسې ملکونه دي چې کم تاسو سفر وکړو زما په خیال پاتې خو مرد نه دی یو ملک داسې نشته هغه کې پاتې وي امریکا کینیډا او یورپ ټول انګلینډ جرمنی فرانس ناروے سویډن هالینډ کوم کوم چې نومونه ځین ته راځي زه داخل یم او مډل ایسټ ټول نو دا ټولو ته تللی یم سفر میں کرے دے نو آیا آئے کہ صرف پختانہ دستا سو کم مینوالو یا پائے کہ دنور و جبو سر تعلق لرون کی ہوں نو نا پختانہ خو گن تعداد کی گنش میں بہو راتلبا نور دا غزی مثلا جرمنی کی چھمنگا مغتلی ہو نو آل تا دا جرمنی جگم دینو ڈاکٹر وایا وا یو خاوند وا یو مشومان وا غیر غلی و دا غزی فرانکفورت کی زم پروگرام ول تا ډیر دا غزی خلق را غلی و او یو واقع ما تا را دی کی ز اکثر دا خبر به ملګرو سره کوم هم چې امریکا کی زم کله دا غو مغتل یو ټور او شپږ میاشتې مونږ ته تیرې کړې مختلف خارونو کی پروگرامونو نو اخیرا نه پروگرام چې کوم هغه په نیویارک کې زمونږ وو نو هغه له نیویارک میر چې کوم نو هغه پروگرام تر اخره وو هم زه سی د حال نه بهر ولاړ ما ملګری هغه ته ولاړ چې میر برازي نو زما سوچ دا و چې د نیویارک میر خو ډیر پروتوکول سره برازي کنه نه ګلیر دغه وي خو چې نیویارک میر مې وکړ نو خپل ډرایوینګ کوي خزه چې کوم نو مخکې سیټ کې ناسته د دوه بچی شاته ناستی او پارکینګ ځان لوګه ته پارکینګ پارک پرو غاړې را کو شو موږ ملو شو خو چې ما کله پروګرام وکړو نو دا خبره ما ته یادېږي چې زما ملګري ته ویل چې زمونږ سنگران یو صرف غانه کوي په یو وخت دا سړی سنگر په یو وخت باندې درې کارونه کوي وې هارمونیم هم غږی کاپی تم ګوري ټیکم ګوري او غانه هم کوي دا راته یادېږي ډېر هغه واقعه ده کوم کوم تاسې احساسات دي تاسو د دې سنگینګ د برکت حاصل کړی دي هغه صبحی شول یا هغه وفات صبحی بل احساسات دي باچا خان امن ایوارډ دوزل ما تر کړی شوې دي خیبر بینک ایوارډ نور بلا یو دس ایوارډ دي چې هغه منه زه خپل اوسم خوشاله یم زه کی خوشاله یم 1900 نبی کې آل پاکستان میوزک فیسٹیول شو په کراچۍ ټلویزیون کې او د ټول جبو بلوچی برهوی سندی پنجابی سرایکی پښتو ان کو د ټول سندرغړی راغلی او وې مې سکه مقابله وا هغه مقابله ما 1900 نوي کې هغه ما غټلې و ټول پاکستان په سطح او ډیر خزه سندرغړی راغلی و ډیر خزه سندرغړی د ټول جبو هم هغه ایوارډ ما غستیو او بیا 2011 کې پراډ اف افامس چې سیول ایوارډ کې زمونږ د هنرمندانو د پاره دینه غټه ایوارډ نشته هغه ما غوښتې او نور ډیر زیات ته نومونه نه دی اردو جبې سندرغاړو سره هم تاسو کار کړی دی نو آیا څه خاص داسې واقعیا تاسو ته یاد دي د هغوی یا د ستاسو دا یاد مې دادی چې لکه بحرین کې زمونږ پروګرام وو او تاسین جاوید دتولا سیب نور
سنگران راغلی او دا غی چکم سلطان دا غزی د بحرین سلطان چکم اغه ته پروگرام من کولو نو ز چکن استم نو ما یو سندره پختو کی ویلا بیا خلق د سیو چی لگا غی پختو ما ډیر نه پویدل یا گیدرن چ او غا نو ما چکم نو ما یو اردو سندره ما شروع کړه ناکم موزیشن چې ناستو هغه د اتولا صاحب موزیشنانو هارمونیم والا تبلی والا ټول ما چې یو سندره وویله نو زه چې پاڅېدم نو هغه یو شاته چې کوم موزیشن ناستو تبلی والا هغه زه شاته نه راښکلم کینلم ما چې شاته وکتلم بس ما ته خان صاحب یې کور کاو نو دا یو واقعه وه بل بیا چې راکوشم نو تحسین جاوید ولاړو هغه زه غاړه کې ونیولم ونیولم ډېر زما تعریف کو زما حوصله زیاده شو دا غوړه تر دې نور خو ډېر واقعیات دي دې ځکه چې به موږ د ستاسو نه یو بل سندره ورېدل غواړو بلکې سندره به ورته موږ نه وایو اغه یو ریکوست ما ستاسو ته دادې چې تاسو اغه یو د لویو لویو قدرتونو رب دا غي استې به ته ورو مګر په نظم دې ډېر په نظم دې دا غي استې ورته چپو سندھ نو پنم لمرا ڈکشو سسولی واڑم حسن چون دخلی وستل کفرشی حسن تا تم جڑ دل کفرشی دلو لویو قدرت نو ربا یو تمنا دار دے شکنا ستاد سکنی سکنی ما خام نلوگے دچا دزڑ لوگے لی دے شکنا کیسے لٹ گئے
کیسے لٹ گئے کیا پوچھتے ہو عشق میں ہم کیسے لٹ گئے یہ ہو چکی ہے بات پرانی نہ پوچھئے کیسے گزر گئی ہے جوانی نہ پوچھئے دل رو رہا کہانی نہ پوچھئے کیسے گزر گئی ڈیرا آلا ڈیرا مننا ڈیرا خائستہ سندر واچی منگ کما دستا سنا واورے دا غزل ڈیر خو ڈیرا لو پختانہ مدائی گلزار عالم صاحب دے شوق دلاسا چرے وحلم خوڑلیو د شوق دلا زما واهلم خورلی دی زما هارمونیم ما غستې او هغه وخت کې 2000 روپے زمونږ غریبی و زما والد سپټر ماستر د درجتو کولو نو کم خرج به ملایو دو د جیب خرج دا ما جمع کول یو هارمونیم و اوس 2000 روپے ما دی هغه وخت کې غزانی و هغه ما کور ته وړو نو پښتنو کورونو کې تاسو پته لري ډوډۍ وي بیا پسې بل کړی هغه مالته صدر کې مې تړلې او مور مې راله کتلې دي هغې اوچته کړې ده بهر بس ماته شوې بیا مور وهلې مې په دې لاسونو بیا دغه باندې بیا ماما کره پټو مې 45 ورځې نه ډېرې سختې مې تېرې کړې دي وهل مې خوړلې دي نو شوق بس شوق وي شوق خو سړی داسې ده چې صحیح شوق وي او د زړه نه وي نو هغه سړی د حکومت نه سره ګلی لري تاسو نه حکومت خود سي حکومت خو پنځه کاله زی او راځي پنځه کاله کنه دا سم راځي نو مسلې دي د هنرمندانو هغه د پاکستان په ساته دي او هغه د کی پی کی په ساته دي دا خو دا خو د سټیټ زموري ده سټیټ دا مسلې حل کی کنه کاپی رائټس مسلې د هنرمندانو چې کوم دا نورې مسلې دي هغه دا سټیټ دا کارونه کوي حکومتونه نه کوي دلته بدقسمتۍ نه دغه پالیسۍ په آئین کې خو شته دی خو امپلیمنټیشن یې نشته خلکو ته نه ښکاري نو دغه ده چې زمونږ چې کوم څنګه چې تاسو ګوري سکواش د کرکټ هاکی فوټبال د دې لوبغاړي چې کوم دي دا مختلف اساسی ملازمتونه ورته ورکړي کنه جی څوک په وابډه کې دي څوک بانکونو کې دي نو څنګه چې زموږ د لوبغاړي دي د سکواش د کرکټ هکې دا مختلف موضوعینو کې ملازمتونه کوي اساسي دغه څه زموږ هنرمندان چې کوم دي هغه ته اساسي ملازمتونه پکار دي بل کلچر ډپارټمنټ د دغه لپاره دی د هنرمندانو لپاره دی ڈاکٹر اسپتال تسی داغ زی معلوم دے وکیل ہائی کورٹ تسی یا سپریم کورٹ تسی یا عدالت تسی کا نا داغ سے نور خلق انجینئر سائٹ تسی کم سڑک جڑ گیا بلڈنگ جوڑ تسی داغ سے منگا مدرمندان سٹے دا کلچر ڈپارٹمنٹ زمنگا چکم دے دا پکار دے زمنگا پتہ کی ٹی وی اسٹیشن شو ریڈیو شو نو دلتا ہنرمندان پکار دے دلتا کار کئی کا نا داغ سو خبر دی چاہ اختے دیو کی چوک رشی منگا تیر حکومت ما تجاویز ورکړي او هغه سمسلې به وي اوس بیا مې ورکړي دي استاد مخکې ورځو کې دوه ورځې ورکشاپ وو یونیسکو دغه سره د کلچر ډپارټمنټ په شریکه دوی یو پالیسي جوړوي لګیا دي مختلفې کې چې پالیسي جوړه شي څه خاص داسې سنگر یا څوک داسې خاص چې الله تاسو ټریبیوټ ورکول غواړي نو سنگینګ په اړه باندې او زما یو ډېر ښه ملګری ډېر ښه سنگر سندرغاړی او بالکل منصور ملنګي خدای بخیري ته زه د اور کول غواړم چې هغه وي سندره زه تاسو ته وایم
نیک پھل موتی دامار کے جگہ سونیے نیک پھل موتی دامار کے جگہ سونیے بازار وکاندی اچھوریاں بازار وکاندی اچھوریاں عشق دیا چھوٹا بری انیک پھل موتی دامار کے جگہ سونیے نیک پھل موتی دامار کے جگہ سونیے بازار وکاندی ترے بازار وکاندی ترے سڑا گلی گلی دیچ کر نیک پھل موتی دامار کے جگہ سونیے نیک پھل موتی دامار کے جگہ سونیے سنگنگ لپارا وردلو کی دار ازی تاسو اکیڈمی هم جوړول غواړی نو آیا پدې کې سومرا تاسو غړی چې مطلب رښتیا ده زما خود د ډېر مدینه دا خواهش او د مینوالو هم دا تقاضا و چې زه یو اکیډمی خلاص کوم دلته سم اکیډمی نشتا په زمونږ کې پکې کې نه په ګورنمنت سره ما نشتا نه سبل سي غشتا نو زما سوچ دا دی چې زه ان شاء الله روان وخت یو اکیډمی تاسوما او هغه کې به ان شاء الله نوی څوک سنگنګ زده کوي که څوک رباب زده کوي که څوک هارمونیم زده کوي هغوی ته هغوی به راضي او راضي شي او زبر ته ډېر په اخلاص باندې ورته خیم ان شاء الله او د هغې اراده ما کړې ده ان شاء الله هغې لپاره پیپر ورک زما روان دی کار کوم او چې کله ان شاء الله هغه کار وشي نو زه به هغه ان شاء الله شروع کوم ډیر مننه ګلزار عالم صاحب ډیر ښه وخت تاسو سر تیر شو او دې لپاره موږ تاسو ته یو ځل بیا مننه وایو چې تاسو دومره ښایسته ټایم راکو دا امید لرو چې موږ لپاره هم یو یادګار انټرویو تاسو سره تیر شو د تاسو لپاره به هم یو یادګار ډیر مننه الله مزه ته قدر مون شي خوشاله الله په مانی چې عزت ورته تاسو نه